ăștia răzgoleai, bă, te jură și... Hello everyone, assalamu alaikum, stas malgare Imran Jane, ma mung sara de zamun khog malgare Shazib Khan. Che lag lag bimar de zukam wale de, ma ar de za khair de bas te me bas pari de de rokda. Akhir ak ek pe ghazul ko bas da kho che roja khatm sho da khair sara inshallah. No na na akhiri roja da aw akhiri roja ma ti bumunga ko nu ma ve yo wada kon ta video bam ta sul jod ko ta sara be sharika ko. او ابل اورس کتا سو هغه ویډیو کتی هغه کې ما د یو ډبل روډه په کټ راغشتو نو هغه ما تاسو ته دی نه بزې او شیز جوړو ما او بیا به تاسو ته خیم نو داغې نه بنن زاغه شیزم جوړوم چې سشي وته جوړوم هغه به تاسو ویډیو کې ګوري او بل خبر دا چې مونږ سره به درو جماعت دا وړو کې غونته کې پروګرام هم انجوای کوي د اختر شپه دا چې د اختر پښپ مونږ سس کارونه کوو هغه به تاسو ته مونږ خایو راځي چې ګورئ خبرو دا غروټې دا چې بل خبره روډه ده صحیح دا به دا پلاستیک دې سکړ کې واو صحیح دا دغه خوګ بین ته روته ځان چوس په لګیا شم وې څنګه وای اخر دې روزه داسې و په لګیا کې ها غپ مې لګاو دا مې بیا دې کټ کې انا که کوچینار یې ورای ښا او کنه بیا بیا دې کټ کې ها ها دا تاسې دا بیا دې ته ورولې دې سي دا به مرته ورول ټول خو یارې کې بیا وراشه فریج لا ها فریج وکړو کې ها اوف دا مونستر سکه یرا دا کدا یو پکې بدن دې دار ډول دې دا تشیر ډول مونستر خان دا ودا واپس باندې وای باندې کې هغه شي دې ساتو کم پکې ځاتو بیا بیا باندې مارې لرا جوړا مل پیک ورا وا صحیح پیک ته ورا وا واستو مل پیک ورا او دا رینه مې دا شي جوړ کړه ها وړو شول صحیح ده کنه ها او برو دا خو کیمرا ته خپل په ورغه لا بدل کړه او زدران سه وی لا وی لا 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 پس کړی دا کا پس کړی دا سازی مواری دا ماشا الله ماشا او اخلا کړی را خبره ته سیتا کور از بیمار ما سر د کار نه چټیو ها پس سر را پس ما در ټول کور سره تا ټول سره نه توس توس وی چې تا ته بیمار و او ټول ورځ دې کور ته را کنه پتا و کار نه کوم ما شابه را والا دا کړي را والا شابه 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 هغه هغه کور کې نازولې ودل ته نه کار کو کار ها هغه کور کې نازولې دا دې نه یې نازولې کور ور په دې بل کول غوړی ور واچا وا خرچو کا خرچا کارو کا بیمارم شاگر کور کارو آقا ایرور آقا کور کستا نازونو ری پوی شدن تا نا دای ایرور روز سلی که مرانی لگر تا نیولی دا ولی خیال دی ور تا وڑی وڑی پیڑی می تی در لجوڑ که خبرو سو پدی نو پیگر دن تس پا خیلو تا خوتی گول بودر سا جوڑ کو دا چو سکل پوخ شی کنه شا دیوا سریکی نو ستی جوڑی گی نو دا خو خلکو تا موائی بیا خلک ویڈیو نو بوری دا خو باخره که خلکو تا وائیو کنه تا ما تا خوی پتو آئی کنه زخم دیم تا چه سنگا تا بیا خلک خبره چه تا تی پتو آئی ما زا سنگا نو علا کانو مخ که ویڈاو که گوره چه دینا سپا خیگی نمبر تا یاد ورا سر کانم کنه برو نمانا آو کنه دکان در لو باسا ما دا دکانا تا مو باسا دیما جونا خرسیگی دیشو سنگا ما بیختو خوره بیتی سب تا کار دو دا برو ما خو بالکل سره شو کنه دا سه جوړ شو بس ته سه جوړ شو سو آیا دا شابه دا خو لما چې سوم نه سوچ ته راز ګولای وته جوړ شي شابه شینی اوس خيار شو کنه ساده و خیال دې دا اوس راز ګولا شو برو خیال نه شو مرنګ سر شو زکه نه د سوچ ته مرال شو دین راز ګولای جوړ شو بس تا ډیره خو خې زکه سوچ تر راغله خو شو تو خو دې زینی ګورې چې زار ارواز به چې راز ګولې او راز ګولې او کنه بس دا قصې دې نه منم وا برو ته تخلاص وسته تا ته وړه جوړ کړی دي راز ګولې به ته کور کې باندې ما مزاله جوړ کړی خبره ختمه را خو دې زما ته سن طریقو کول راز ګولې جوړول بس زله سه ما وړون دی را ته تیار جوړ کړی دي نور زله خو دې نه سه واړه ما بندا خو به صرف ترې دا پاره نه پخې کړې او نور دې بیا کار خپل کوي شي ملګرو تاسو مې دکان نه وړي خو موږ له ایمان کور کې پخې کې نور ما له امیر یاسي وې زو استاد یې مزه دا انداغه ما ودا و تعالی تر اوسه پور رسګولي پخکړي وړا هغه صرف دې ګونه ګل ما له په دې سلو ورو کال کې نه پخکړي ګور د دې حساب دې کنا چې ما له ډیر چلو نه راځي او ځان ته ځان ته چا خیال کوم نه پوي شوې دا زګورا
زه چې دی چاته وای منه چې مال دا چې لونه را دي زکه چې تاسو تاسو بیا د خرابي کی تاسو بار ټیم بیا ما ته وای چې مونږ لا پوه کوم برو یو کار دی غلط کو روجه تیر شو تر ته خیره کې رسګولې بای چې تر روجه سر کې پخ کړې وې بیا به دې رش پر رسګولې رسګولې کول پوي دا څه دی دا اوس د رسګولو هغه دغه جوړو کنه هغه چکنی زرا ز ګورو چکړی جوړو کنه دې کې بوز رسګولې خوشتو کنه برو زرا ز ګورو چې ستي جوړې کی مانه خړو دې ټایم کې ما غپ راګو دې کې په تلې کې خو چا نه سوه سي پټ پمې او که یو کنه وین بس زما ګارای ګارې خلافاتې دې بیا ورستو په تلې کې حزیبا مالک نو ما خو در رسګولې په خوله او داتس داتا پس باندې شروع کړه وسه ځان لرزګولې نه دي ګرمه جامه دي ګډه شي نو مزه کوي دا څه وې او تاسو پورې پټ ځان ساتل او هم ځان ځان من کوم نه راخ کار کوي ها په کولو چل مال ام راځي اې له کا چا به چلیز د کړي نو مونږ رسګولې ورته ورسري ورسري پخې یو شازي به مونږ نه چې دې د پکوړو کار وې هم چالو کې نو وي پکوړې مر سره پخو مې بس زه ټیک ته پکوړې ما ګره بار بار نه کار نه ځان پټه یاره هغه ځان پټ کړې دا ګورې نیو وو بجې شپې تقریبا کنه نو کړه به په پینې مې ماجرا او لا سړې نه درا غلې پوي شو نو بس واو دا رسګولې ما خرابې ګیره نه خپل تعریف پخپل کې وای شي که څوک دې تعریف نه کوي ځکه مې تعریف نه کوم چې نه کړې دا یو تعریف نه کړو ځکه دا سبا ځان لا غټ ډیر کارونه پاتې شازه با کپڑے و مصری کول غواړي مړه ټول شما کپڑے و رايستي او کنه کپڑے و سبا لا پاره اخر ویډیو ما په جوړو کپڑے به و بوتان به و او خو به چې سپری ورول ورڅ مات شي کارنه پر شوی را ده لازم لازم دا همیش دا کارنه پر بیگی برو کارنه چی سوک پتی گیا کور کی تو لاؤ راز اے بڑا تمام پاسی کور کی پتی گیا ترا کورو گرما را اختر شپاو ما ټول کور تا پاکو بیا ماشاءاللہ بس سبا دی لجون نورم در کیا آمین چرا تا ٹولو زا کس خود تختی دو یو خبری سارا بس تاور تا خبر دی زیو کارا اوف و دا بار دا موسم دشمن ته نه خې او دام دشمن ته نه خایدا اوسه پورته چې دی د پکوړو سیستم تیار کړ او اوسه غوړی ورته خ ګرمۍ او پکوړې به کورو لې شازی با زه به مراه چوک پکوړو دکان دی هغه پکوړو دکان نو ما غپ لگا و مړه ته سیریا شو دې بس ګورې تا جوړې کړ پکوړو دکان زما و نو وخت دا وی دا ما د مټې دکان کې کار کړې او رسګولې ما په خې کړې مې اوس کې دي چې ته وې چې د پکوړو دکان زمونږه ډېر باندې پر کې یې کړه تاسو د پکوړو دکان ولته پاکستان کې برو او ها نن به روزه کې په خاولې غن ها نمبر خلک ورا دل چې کوم ځای کې برو دا د کای کې موږ ته خاله چیکن چوک چیکن چوک چیکن چوک ځای سرګانا چوک ما دا په وای کنه چیکن چوک سرګانا چوک نو د سرګان خرڅی کې کنه دا انګلیش کې ورته چیکن ها چیکن چوک ورته وای الکه یار ماشاءالله روزه تیر شو ډیر مزیدار کنه برو نن د اختر شپه ده نو د تر لار نه د شپه نه ده د اختر شپه ده دلته خورانه د اختر شپه الکه فاینډ مې کرا پیدا کړل خدل تل رانا ده د اختر شپه نه ده دلته لا د اختر رانا ده د اختر رانا ده پاکستان کې د اختر شپه ده داټ سټیم دې څنګه ولیل تا یو روزه کما ده برو نن تا 29 وار روزه ده لاهور کې اخترم شوې ده وینه مونږ یو ورځ مخ دا څه وې ګراجولیشن خبرې وو بجی دي او 20 منټه دا پاسه دي برو دې حساب دې کنه تعالی ا ډبل روټه خو تعالی دی بل ورځ کنه چې کمیس پراتی وي او تاسو ټول نیغ نیغ کې دی تاسو وې ته په دې ډبل روټو سکه او ته په دې سکه دا به ته خرابې کې او دا د سې او دا غسي او هغه نیم یو شپیشل شیز جوړ کړي دی کنه شازی بولی د خو تاسو نه حل نه وي زاده به سرپرایز خله کې مورته بالکل بو بو شو دا څه ټیم کې بخوره روزي دا اوس روزه مات کې درته اکدم چې دا نه خپل پکیا نور خسته مې سرپرایز مې در لدر کړي دی پوي شو او چې کله هغه خره کنه ته به ماته چې ګرګاجولیشن صحیح ګرګاجولیشن
نو اوس تاسو په خړې دې زما ته دونه لګنې شو بس بیا خیر کې دې شي چې دا خبر وکړي چې را خړلې مې نه دی دا پلان کې دې کې خدای غي غونټه وي کنه کله چرګه ولا وی ولا کسنګ کله چرګه اوله دا وګوره ها چرګه تی نه را تختیدلې و بار ته اوس ور بزیدې روه ته روی دی و چې مونږ د سه خان دو او د سه خوشاله یو کنه نو د دې شاته یو ډیر غټ راز دی راز دا دی لکه دې ټیم کې زمونږ د خلینا خبرم نه روزیوم د سه دا کنه خدا دې سه دا چې بس دا د روزه برکت تین نه خیری روزه د خیر سره ختم شوي او صباح اختر د دا اختر خوشحالي دا نور ویډیو برسټو مشکل درته سلام د حکومت ځان شو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله أوش عظيمة ده توستك دا درجه برکته شیمپو علاقه وا پخې کسنګا دا دا اے دا چا دا خېفه دا چا دې بچل لیکور اته شیمپو دې راته کاوه کې چوي ولې ګلو خپل لک بدل چا دا تاسو په لاسه ورنادا باره هاو کنه دا ورا اون بیا دې شوکلاته کنه پرو تاسو په وې کنه نه دې دا تر شپه اوسه پور رنادا سپور رنا د افترش په لاندې ستوري ګورې رنا دا موږ روزه ما تکړه برو تر سپور رنا د داسي صاحب دې بس بروډر ماحول چیک کنه مړه ماحول چیک کنه برو ډېر ګرمي په شروع کې دوښه او پکی مکی بس پکی مکی د لازورت نه شډر تیز لا ها زه ما ایسی میسی ایسی اوسم پور کې کار نه کوي ولې نه کوي یار کار کوي کار کوي کو خبر عدالت یې شتا دا ګور بډونار سره یې حال ته پروت دی هغه سو پکې پرې دا مړه برو تاسو غپ لګې شازیب کاوا شازیب کاوا تیار کړو تاسو غپ لګې مړه او دا نه دا چې دکان یو او تاسو ګډن نو دا چې نو دا مانګا دې ریاضي شریکو ها ریاست پکې شاګرد زه پکې نه کوم رښتیا برو تاسو ګلو دې زمان ډېر غلط دی ها ای له دې نو آلته ولې نه نه آلته باندې نه اختر وی برو دا به چې وایې کې ټول به ودی کنه نه سره به چې ګرې نه راځي آلته خو سار اختر نشته یو پنن شپه د اختر پښ په سو کو دی کی ټول دې منه ریاض هغه ته ودی یا خلک نه وي ته برو څنګه غري کې غوږ زه خلې ته غوږ یاد یا رې چې څنګه فلکه ته خو ټول خلې ته ماشا الله خلک لګه خو ریوي چې کی جواب ورکې تا ټول وی جواب خله بند ده دی اوسه کا شاه دی وا خېډه تا خو ځان کې درلې ما ماشا الله خستر هغه دی برو خستر هغه دی ماشا الله اوس راځه ستانه باندې واو ورځ ګولې په پخکړې خو غوړی لا پول نه راخ کله کنه شازی وا غوړی لا نه غوړی لا نه راخ کله کنه مو جواب ورکې ما غټې مې دغه په خله کې وکه نه ورځ ګوله دا خپل زونه په مینه وړاله په مینه په پخکړې مې برو او په دومره خواري وکړه اوس مونږ ته برو شي خو پوخ دي خو دا دا چې دا تا جوړی کړی څنګه دا چې لګي لګي په منځ باندې کټ کو کنه او دا دغه ورته ورنه نه وځي دا د دې چې کوم چکنی دا چکنی کنه برو چې دا چکنی ورته ورنه نه وځي کنه نو بیا به دا بالکل تاسو به خوري نه شي ته حیران مچ دا تا جوړی کړی څنګه
بدا خو مونږ چاته چل نه خایو کو چلی زکه دا ویډیو بیا وګوره ان شاء الله زدا به وګورم.